منظور نا منظور ٹھیک تا کما نرا لگی غاب در کئی نا منظور کبیا بلشا نرا لگا ولا غاب در تاول نرا کئی بیا بی جواب در تا کئی چھ نا منظور نا منظور خو زور سرا کوی اچھ ٹول پختنی خپل شو بل جوڑا وے کچو نا منظور نا منظور काले करतूत काले करतूत مننا قربان والے نا منظور سب
کله سنادت او نشتا دی بسونه د دیو نشتا او کده دیو پیسلی پونو کرے
په هر ځای کې دوته پیسې خستلې شي شرم په کار دی وی سیتا چې خپل پښتنه ذلیلوي خپل پښتنو سره دغه کار کوي نو زه ټولو پښتنو وړونو ته نه یو خواست کوم چې د ما خوږو پښتنو وړونو که سبا په سبا دې دا خبره وپشوه نو ښه خبره ده که نیماغه یې م درته وویل چې د مشر یو ټپه ده چې په صبر صبر پوره نه شوه سبا مې نیت دی بې صبرې تملا سړمه نن مې صرف صدا ریلي وکړه د جوبو ضلع نه حرکت دا و چې پیسې خالي پرېدلې دي ډالر دي هلته به خپلې کانې پینې کوي نن مې درته ونه ویل څه خو قسم په خدای که دغه پښتنو سره دغه زیاتیات لګیا وی و تا یې حل رونخې قسم مې ده په خدای بیا راته پښتون نه وایې که ته ما سره دفتر خو پرېدوه که ته ما سره د مین ګیټ ته رینده شوې بیا راته پښتون زما پښتنو وړونو چې څومره هم پښتون یې زه دا ډیپارټمنټلي خبره نه کوم چې ته د یو پښتون د ډیواز دی بل د ډی وی ایم دی هم مې ډیواز دپاره قربانۍ ورکړي دي هم ډی وی ایم دپاره لګیا یم هم د قبایلو دپاره لګیا یم هم د پښتنو دپاره لګیا یم او ټولو پښتنو وړونو ته دا خواست دی چې د دې څوره مو زحمت کولی شو په سوشل میډیا باندې وکړو چې ټول ډی ای خان ته پته ولګېږي چې یو ځل بیا کرپ وی سي خپل کالې کرتوت باندې راغلی ده یاد دې وي دې خلکو ته چې دې نه مخکې یو بل بادشاه راغلی و افتخار و نوموی و غم دې پښتنو د وجې کرسي کې را شوې ده غه نه مخکې یو بل یې و هره ورځ به دلته هراسمنټ کیسونه کېږي بیا به د غو کیس به حل کېږي وجه دا ده چې د ما و تا پښتنه خور به ورکړي ملوث او نجایز کارونه بیا ورسره کول کمې ورځې د دوه دغه پنجابیان پکې را کېر شوی قسم په خدای ده که نه ایډمن پاتې شي نه ټیچر پاتې شي افسوس خبره دا ده شرم مو کم دی چې مونږ پښتانه په هره ورځ ذلیلېږو څو پورې به دغه غمونه کوو څو پورې به دا جړهګانې کوو راشو یو موټی شو راشو یو لا شو د دې ایډمن خو پرېدوه ټیکې پیکې ټول ایډمنان را جمع که قسم دې کته و خود نور ما هر پښتون ته خواست دی چې که دا جیویر سوسایټي په قانون جوړه نه شوه په طریقې جوړه نه شوه ما هر پښتون ته خواست دی چې راوځې که ما ته د یو ورځ په سر شپږ ورځې دغه ګیټ بندول په کار شي زه به م مخکې وم پرېزیډنټ صاحب به راسره وي او تاسو به راپسې خپل حق به غواړو انشاءالله احسان ته خواست کوم چې راشي د خپلو پښتنو وړونو څخه خوږې خبرې وکړي او د خپل حال نه خبر دوستان د خلاص وری مول یو ټی وی ام یونټی جوړو یونټی دا مطلب نه دی اسخام خار یو د خبر صدر یا غالب چې چاوی دار پښتون دار پنجابی د هر چا مسله مسله شراغه ده هر کې دوه ان شاء الله پربور پرغه چې مدد کیږي یو منټ جو سلام ډیر ډیر مننه